غزل دې تاسو ټولو ته ډالۍ وي چې اشنا بس تش درشل ته دې سلام کوم او ځم اشنا بس تش درشل ته دې سلام کوم او ځم ته ګوره درته څومره احترام کوم او ځم اشنا بس تش درشل ته دې سلام کوم او ځم ته ګوره درته څومره احترام کوم او ځم په زړه کې مې راځي چې دوی به هم وي مینه کړې په زړه کې مې راځي چې دوی به هم وي مینه کړې په لاره کې میږو ته هم ډېر پام کوم او ځم اوس وایه ستا په سترګو کې ځایږم او که نه اوس وایه ستا په سترګو کې ځایږم او که نه دا ستا د بڼو شپو لاندې ارام کوم او ځم اوس وایه ستا په سترګو کې ځایږم او که نه دا ستا د بڼو شپو لاندې ارام کوم او ځم پوهېږم درد مې ډېر دی او قرار مې دلته نشته پوهېږم درد مې ډېر دی او قرار مې دلته نشته ساقي یوازې هیله د یو جام کوم او ځم صنمه دومره ډېر دې یادوم چې ځان مې هېر شي صنمه دومره ډېر دې یادوم چې ځان مې هېر شي هندو غوندې په لاره کې رام رام کوم او ځم ډېره مننه